ای رخصه والا بازار له ځې وروره وروره ولې نه ځم او تا ټیک ټوک والا نه چې هر څوک یې راغواړي زه د تا سره بازار له ځم هو زه ټیک ټوک والا درځه زه به دې ویاس یاره ته ټیک ټوک والا ستا د ټیک ټوک ویډیو ما ته دی خوند راکوي زه ستا ډېر غټ پین یم والا اوس خو دې ځای راورسېدې ته چې به کرایه به رامال کړې والا که دې یا پین یم یا شین کرایه راړه ځای دې راورسېدی یاره پرېکړه ډېر بد وږی یم ډوډۍ نه خورو څه به وږی شوې هو یاره ډېر بد وږی درځه هغه هوټل لوړ په هوټل کې به ډوډۍ وخورو درځه یاره زه ډېر بد وږی یم والله چلرالو اے ټیبل والا دلته راسه اوراره چیش غواړې اوراره چیش شته روش ته بونه شته کیمیا شته دال شته سبزي شته چی سي یاره روش صحیح دی یا روش ورته په دې دال راواخه خبره وه ورورې ګرمې ډوډۍ راواخه سمه ده دال درکړو لګاو یک دال لګاو دا دې وروره ستا دال دا ډوډۍ بل حکم کوه ما تا ته نه ول ګرمې ډوډۍ راواخته را سړې ډوډۍ راخیستې ګرمه ډوډۍ راواخه ورته هم دغه بیداري اسکراس خالي په هوټل کې دې بیداري ښکاره کوې ګرمه ډوډۍ راواخه ګرمه ډوډۍ راواخه کور ته د درو ورځو سړی درته کښېږدي غږ نه ورته کوي دی بنده مو ورته نیولی خورېز دی پر هوټل والا راسئ بیداره سئ سړیه زه درته ګرانه یم که نه یم ای لیونۍ چې راباندې ګرانه نه وه نو ما تا سره توړي واده کوئ سړیه چې د مسافرۍ باندې ولاړ شې دا زه په خوب کې درځم که یا یا ولې زه خو د شپې یاد کرسي وایم هغه په کوم خاطر چې بلا رانه شي ماما په دې کې په چمچو شیان نه وي یا زویه چینجه په دا کې نه راځي هغه په امرته کې راځي ځه مه ډکه او وروره ته څه غواړې ما ول د شفتالو کیلو په څو دی وروره دا په 1.5 روپۍ کیلو دی هاي څه وایې یاره پرون په ټیټک دل رالم ځان برابر کړی په 300 کیلو دي راکړې نن په سکوټر دل رالم په 1.5 سل دا فرق ولې کوې دا د وخت خبرې دي اوس ته ولاړ شه د هغې خوا څیرې بنیان واغونده راسه زیاده ښه یې درکوم پورته څه پورته اخري سټاپ راورسېدی ګوره شپه دې دی حال جوړ کړی و ټیک دنه کېدی داسې دی لکه د خواش کیسه راغلی جس پورته څه پورته ډېر غزل دې راباندې واورېدې ورته عثمانه بخیر خیر څه کوئ چې لاسونه زه نه غورځو یاره دې عثمانه دې ځای پورې نفس راوکشي ولې پر دا ګرده لار باندې ورو د انډیا پل غمجنې غزلې اورېدې په ناریب کې استاد شاپاروک واچو نو شیروان شو د زما خبره کس اورېده نه انډیا غمجنې اورېدې تا واده کړی دی یا نو په تا ته په دې باندې نو شیروان نو شاپاروک خوند درکوي دا ډیوران ګرده ودو والا دی دا ډیوران ته د شاپاروکو د نوشیروان غزلې اورېدی د کنځا چورته دی